Are you okay? Are you okay? آیا ته ښه یې؟ I just rear-ended someone and I just rear-ended someone معنا ما همدا اوس د یو چا موټر د شا د خوا ټکر کړ. rear-ended د ټکر یو خاص ډول دی چې موږ په خپل موټر باندې د یو بل چا موټر د شا د خوا وهو. دغه ټکر ته چې دی rear-ended وایي. I don't have insurance. And I don't have insurance. زه بیمه هم نه لرم یا انشورنس هم نیم. بیمه یا انشورنس دې ته وایي چې موږ یو د بیمې شرکت ته پیسې ورکوو او بیا هغوی چې دی موږ ته د ځینو تاوانونو لکه د مرستیا ټکرونو یا د نورو پیسې یا تاوان راته هغوی پرې کوي. What's your trauma? What's your trauma? ستا مشکل څه دی؟ trauma په طبي اصطلاح کې ذهني یا روحي ناراحتۍ ته هم وایي. دلته what's your trauma ستا مشکل څه شی دی؟ Oh, I can't get a job because I just got out of prison. Well, I can't get a job because I just got out of prison. یعنی زه نشم کولی چې وظیفه ترلاسه کړم ځکه چې زه همدا اوس له زندان نه راووتم. جاب معنا وظیفه یا دنده او پریزن معنا زندان. Really? Really? رښتیا؟ Yep. Shit, you win. Shit, you win. تا وګټله. دلته د یو وین نه مقصد دا دی چې ستا مشکل له ما نه غټ دی یا تا وګټله. مقصد ستا مشکل زما نه غټ دی نو تا وګټله. Yay me. یې می ماته دې مبارک وي یا دغه بدبختي دې ماته مبارک وي. What kind of job are you looking for? What kind of job are you looking for? ته څه ډول وظیفه غواړې یا څه ډول وظیفه پسې ګرځې؟ I mean, honestly, anything. I mean honestly anything. که هر ډول وظیفه وي مشکل نشته. که هر ډول وظیفه یا دنده وي مشکل نشته یا که هر ډول کار وي مشکل نشته. Well, I can't guarantee full time, but I could give you some shifts as a bagger. I can't guarantee full time but I could give you some shift as a beggar. لومړی راځو shifts هغه ځایونو کې چې هلته کاري ټایم یا وظیفه 40 ساعته وي نو هلته کاري ټایم یا کاري وخت دی په شفټونو باندې ویشي لکه د شپې شفټس ورځې شفټس 4 ساعته شفټس 7 ساعته شفټس نو په دغه شفټونو باندې ویشي هغې دپاره بیا بیل بیل کسان وي هغه شفټونو دندې چې دي مخته وړي. همدارنګه بیګر هغه کس ته ویل کېږي چې په سټور کې ولاړ وي خلک له سوداګانې په قوطیو یا پلاستیکونو کې اچوي. دا ورته وایي چې زه کولی شم ځینې شفټونه د بیګر ځینې شفټونه تا ته درکړم. Manager already said no. Manager already said no. یعنی منیجر زه مخکې له مخکې رد کړی یا یې ما ته نه ویلي دي. I could talk to him. I could talk to him. زه کولی شم چې خبرې ورسره وکړم. په دې اړه به زه ورسره خبرې وکړم. Amy Matthews. Amy Matthews دا د دې نوم دی. مقصد زه Amy Matthews یم. Kenna. زه کینا یم. Assistant manager. یعنی مرستیاله منیجر. Recent rear-ender. Recent rear-ended یعنی تازه ټکر کوونکی یا هغه ټکر چې د شا د خوا بل چا موټر وهلی نو هغه ټکر کوونکی. In charge of checkouts and bagging. همدارنګه د چیک اوټ مسؤله یا in charge of check out